المنز راز دکړه درېمه برخه. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. اما بعد، د المنز راز دکړه د خبرونې درنو او قدرمنو اوریدونکو په دې هیله چې ټول به جوړ او روغ یاست. راځو د المنز راز دکړه درېمې برخې ته. د غسل تعریف او ضرورتونه. پوښتنه: غسل څه ته وایي؟ ځواب: غسل د بدن بشپړ پاکوالي ته وایي چې په شریعت کې د مخصوصو حالاتو وروسته فرض کیږي. د غسل فرض کېدو حالات په لاندې حالاتو کې غسل فرض دی. لومړی، د جنوب کېدو وروسته که سړی یا ښځه له شهوت سره جما یا احتلام وکړي غسل پرې واجب سو. دویم، د حیض له ختمېدو وروسته. دریم، د نفاس ماشوم زیږېدو له ختمېدو وروسته. د غسل فرض رکنونه. د غسل درې فرضونه دي. اول، خوله پاکول، په خوله اوبه ګرځول، اوبه غرغړه کول که چیرې روژه نه وي. په روژه کې دغسې په خوله اوبه ګرځول، خو په خلاصه خوله کې اوبه غرغړه کول، ستوني ته رسول. دویم، پزه پاکول، اوبه د پزې نرمیو ته رسول. که چیرې روژه نه وي اوبه به په سا کشوي، د پزې نرمیو ته به رسوي. خو که چیرې روژه وي بیا ډېرو کشولو ته چې بیره وي د تیرولو کشېدو ته ضرورت نشته. دریم، ټول بدن ته اوبه رسول، هیڅ ځای وچ پاتې نشي. دا د غسل درې فرضونه دي. د غسل طریقه مستحب او سنته طریقه. اول، د غسل نیت کول په زړه کې. دویم، بسم الله ویل. دریم، دواړه لاسونه تر څنګلو پرې پریول. څلورم، شرمګاه پاکول یا استنجاول. پنځم، اودس کول لکه د لمانځه لپاره. شپږم، پر ټول بدن اوبه اچول، 3 ځلې پر ښي اړخ او بیا 3 ځلې پر چپ اړخ، بیا سر او ټول بدن باندې. د غسل مکروهات: که یوه اندازه ځای وچ پاتې شي غسل نه صحیح کیږي. د بدن ویښتان، غوږونه، تر د پښو ګوتې، خوله او پزه باید لمدي شي. د سترګو، شونډې، نوکان، بندونه او جامو لاندې ځایونه هم باید پوره لمدي شي. په تش ځای کې غسل کول بې پردې مکروه دي. د ښځو لپاره د وریښتانو خلاصول لازم نه دي که اوبه ریښو ته ورسیږي. د نن ورځې د خپرونې